لری کلمې لکه د سپي په ډیرانه ونه خورې زمري مړ د لوږې ښې خو واښه ونه خورې لری کلمې لکه د سپي په ډیرانه ونه خورې زمري مړ د لوږې ښې خو واښه ونه خورې لکه د باز غوندې تر خپله ښکاره وږې ګرځه مردارې غوښې په بچو لکه کارغه ونه خورې سر به یې لم سنګر ته ورسره ځما زه په نیمه لار کې یاران نه پرېږدم مین د مور په غېږه کې سر یخی دی لګیا دی په ټوکو کې رښتیا دی او په زړه کې په خندا دی ستا خوښه زما خوښه ده خو خپله درته وایم که داسې دی ونه پېژنده بله درته وایم ګودر د جینکو ډک وي خو دنګه پکې ګوره په کړه وړه شهزادګۍ په خوی ملنګه پکې ګوره بسم الله الرحمن الرحیم ډیره مننه د دغه ټولو ملګرو چې چا دغه پروګرام را جوړ کړی دی حبیب توطاحیل صاحب ته د واده مبارکي وایم او الله دې دغه ښادي بختوره کړي ټولو ملګرو خپل شعرونه ووي او زه هم کوشش کوم چې خپل شعرونه درته ووایم خو چغې په ما هم مه وښئ او تاسو هم مه وښئ چغې دغه شعرونه درته وایم چې لرې کلمې لکه د سپي په ډیرانه ونه خورې زمري مړ د لوږې ښې خو واښه ونه خورې لرې کلمې لکه د سپي په ډیرانه ونه خورې زمري مړ د لوږې ښې خو واښه ونه خورې لکه د باز غوندې تر خپله ښکاره وږې ګرځه مردارې غوښې په بچو لکه کارغه ونه خورې په وړو خلکو دومره لوی بیسته نشته حاجت ځان له پې زړه ونه خورې ما له پې مازغه ونه خورې لکه منصور د انالحق ناره ترداره وخه د سپي په غب پسې په شا مه ګوره لاره وخه په دې د چا د مبارک خپو تلي راغلي یوه کاشوغه د دې شګې نه بیماره وخه چې نه میوه نسي او نه یې وي د سوري مزه بس داسې ونه په تیره تبرمالیاره وخه د تیرا بنګ په مڼسکه که د ټالی خوښې وي خو د انګورو د اوبو کاسه په ناره وخه غم د ځمکې ټول په اسمان نه پرېږدم دا لیونی سیرې ګریوان نه پرېږدم کېږي که د سر په بدل وبشي زړه په تا به ځینې ارمان نه پرېږدم وتی له پښتو د دایرې نه یې اوس خو د ژوندی په قرآن نه پرېږدم سر به یې لم سنګر ته ورسره ځما زه په نیمه لار کې یاران نه پرېږدم مین د مور په غېږه کې سر یخی دی لګیا دی په ټوکو کې رښتیا دی او په زړه کې په خندا دی ستا خوښه زما خوښه ده خو خپله درته وایم که داسې دی ونه پېژنده بله درته وایم ګودر د جینکو ډک وي خو دنګه پکې ګوره په کړه وړه شهزادګۍ په خوی ملنګه پکې ګوره جامې به د همزولو د جامو نه قیمتي وي پوره په پوره 12 پیدا یو مړون بنګړي وي دا توره شپه باڼه به یې د ورځې غوندې ښکاري د سترګو په دې تور کې به یې وریځې غوندې ښکاري پرېښودې به یې سترګو لکه ګې وګې لکۍ وي شین خال به یې ایښودی خاص د وروځو په بلۍ وي په شونډو به یې خپله قدرتي سرخي ښکارېږي له ډېرې نازکتیا یې اننګي سرخي ښکارېږي که لاس دې ورله ورکړو نو لاسونه یې اوبه دي ویښته که یې چرې ښکاري نو نري غونته کې سره دي د ځمکې په سر ګرځي خو جوړې دي خدای ګو خبرې که یې کولې نو سندرې دي خدای ګو تندی یې داسې روڼ دی چې انسان پکې ښکارېږي سپین مخه یې آینه ده ټول جهان پکې ښکارېږي که دنګې دي خو داسې د چینار برابر نه دي دا نورې جینکۍ یې د پیزار برابر نه دي که دنګې دي خو داسې د چینار برابر نه دي دا نورې جینکۍ یې د پیزار برابر نه دي پتلو کې منګي ساره نو دوه به یې په سر وي نه درنه باچاخانۍ سره لوپټه به یې په سر وي بس ما د دې او دا زما په نوم که او راځه که خوښه دې وي کور یې رامعلوم که او راځه زما استانه نشي خو چا نورو ته به وایم سپوږمۍ به پې جرګه کم او ستورو ته به وایم رباب په پسې وټنګوم ریبار به پسې ګورم
مالدار دی نو څوک نه څوک مالدار به پسې ګورم څوک یار به پسې ګورم خو سلار به پسې ګورم که نه کېده نو داسې بې واده ښه یمه مورې خوبونه دي او وینم به یې وده ښه یمه مورې زما نه نشي نورې نه شونډې سرې نه سترګې تورې بیا که زما زړګي ته ګورې ماله واده مه کوه مورې ښځې د میندې نه زامن جدا کوي نه عرفان مومند ته به دغه شعرونه ډالۍ کړمه چې لکه باز په لوړو غرونو باندې ګرځه سور د خلکو په ذهنونو باندې ګرځه یو بې سره لیونی دی مورید شوی اوس د پنجو په سرونو باندې ګرځه واپسي د زړه د کوره وتی نشې په څلورو دیوالونو باندې ګرځه د باچا خان فکر قام ته رسول دي په حجرو او جوماتونو باندې ګرځه منیر جانا و به ایمانا بې لمانه ګرځه په ملکونو باندې ګرځه شنه بنګړي شړنګ نه کوي وده دې رنګ نه کوي زلفې دې خورې کړې خو بوی د لونګ نه کوي خوند دې په ورغوي کې ګل د اترنګ نه کوي ما ته چا ویلي چې سره زر خو زنګ نه کوي ملا په ځوانۍ مه تړه څوک په چاننګ نه کوي زور دې د زړه ختم شو سترګې دې جنګ نه کوي بې نشې نشه یمه ستا په تماشه